السلام علیکم دوستانو، دا کوم تصویر چې تاسو تخکاری د دې جینۍ نوم ریشما بیبی دی، دا 11 کاله عمر لري. دا اختر په دریم ورځ، یعنی د وړوکي اختر په دریم ورځ په 13 اپریل باندې د ماخام د وخت واقعه ده چې دا د خپل کور وتلې وه او خپل کور سره نږدې چې دا بېدرکه شوې. اوس د دې ویل کېږي چې تقریبا میاش پوره کېدو والا ده، خو تر اوسه پورې پولیس افسران چې کوم دي یا ځایي ادارې چې کوم دي، هغه د دې ماشومې په پیدا کولو کې ناکامه شوي دي. اوس هم کوششونه شروع دي چې دا ماشوم را پیدا کړي، خو دا لویه معما او دا لویه حادثه څنګه مخې ته راغلې ده، د دې ټول تفصیل تاسو ته درکوم. ځکه چې دوی په کور باندې اوس یو قیامت جوړ شوی دی، او دا ریشمه بیبي چې ده دا تر اوسه پورې لاپته ده، یعنی د دې هیڅ معلومات نشته. دا واقعیه چې دا په مټه کې د کوزه د رشخیل کلي کې مخې ته راغلې ده، او د مټې کوم پولیس چې دي هغه ویل کېږي چې ډېر زیات بېچین دي، او د ریشمه بیبي په پیدا کولو کې د هر قسمه ټکنالوژي او کوششونو نه کار اخلي، خو تر اوسه پورې د دې پیدا کول یا د دې سوراخ لګول مخې ته نه دي راغلي. دوستانو، د دې ویډیو مقصد مې دا دی چې که چاته هم دا ماشومه معلومه وي یا چا لیدلې وي، نو دې غمزده او غمزپلې خاندان سره ودرېږي، ځکه چې دوی درد ډېر زیات دی. موږ هیڅ کله هم د دوی په درد او د دوی په غم کې اضافه کول نه غواړو، بلکې د دې ویډیو مقصد زموږ دا و چې د قوم په حیثیت باندې موږ هم دغه پولیسو سره ودرېږو، او موږ هم خپل دغه تعاون وکړو دوی سره، خپل دغه کوشش جاري وساتو. ځکه چې دا یوازې د پولیسو ذمهواري نه ده، دا زما ستا ذمهواري هم ده. هر سړی دې خپل لور مخې ته ځان ته کېږدي، او بیا دې دا سوچ وکړي چې د دوی په مور پلار باندې بس تېرېږي. نو خپل کوشش وکړئ، کوم خلک هم چې د مټې دي یا د سوات نه علاوه د نورو ځایونو دي، هغوی دې په کلکه باندې کوشش شروع کړي. که دا ریشمه بیبي کوم تصویر چې تاسو ته په سکرین ښکاري، هر ځای کې تاسو ولیدلی یا مخې ته درغله یا چا تښتولی وي، هر څه چې شوي وي، نو زر تر زره د سوات پولیسو ته، هیډ کوارټر ته یا د پولیسو چوکۍ ته اطلاع ورکړئ چې دا صحیح سلامت الله پاک خپل کور ته ورسوي. نو دا ویډیو مې غوښتل چې تاسو سره شریک کړم. تاسو دا ویډیو شیر کړئ چې نورو خلکو ته هم ورسي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.